Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum granu katunku da NK6 news lakhwata sarasta soror Abu Bakr muhatib de pade waqt ke district Mohmand ke pa D Chowk che warta wae che Ghazi kor ke da nashe che kam hospital jor shwe Sahar welfare foundation che kam de da age khwata raghli aw pade waqt ke zamanga zala da ghtal che de foundation wala saram milaw shu pade ke che zumar marizan di age saram milaw shu manga mur saram milaw shu aw ta su saram marifi ko che da foundation څنګه چلیږي د چا په تاون چلیږي او د دوی مقصد څه دی او د څه دپاره مطلب دوی دا دومره خواري او محنت کړی دی هغوی سره به خبرې کوو ګلوندونکو د هغوی د ګیټ مخې ته ولاړیم زما سر راځئ جی مینوالو په دې وخت کې هغه چې تاسو ته ما بار ویلی چې سحر فاونډیشن کې دننه ورځم او د هغې چې کوم مشر دی د هغه سره میلاویږم د هغه سره خوا کې ناست یم د دې کوم ځای چې جوړ کړی د هسپتال چې جوړ کړی دی د نشې باره کې یا مطلب د نشې نه د بچاو او دوی چې دا کوم محنت کوي دا کومه خواري کوي او دا کومه قرباني کوي د قوم سره د علاقې سره د علاقې د خاورې سره زه د دوی جذباتو ته پهله سلام کوم او د دې نه علاوه نور چې د دې ځای باره کې څه معلومات دي نو هغه به هم د ده نه اورو اول خو ده ته زه سلام کوم او خپل پروګرام کې هرکلی ویم او د هغې نه پس به خپل تعارف تاسو سره په خپلو کې السلام علیکم وعلیکم السلام ډېره مننه ستاسو او ستا د ټول ټیمه چې زمونږ د ادارې ته رالی او د دې ته م پاملرنه وکړه دومره نظر کې وم نو ډېر شکریہ ستاسو ادا کوم او ډېر خوشحاله شوم ډېر مننه خوشحال او آباد اوسې ولې به نه راځو دا زمونږ د قوم بچی دی او چې تاسو سره دومره غم دی او تاسو سره دومره فکر دی تاسو سره دومره د دې خاورې قدر دی نو موږ به ولې ستاسو آواز مکې ته پرېږدو انشاءالله زموږ نه به ستاسو آواز مکې ته نه پاتې کیږي خو دا راته ووایه چې دومره ښایسته سوچ او بیا د دې سوچ مطابق تا سره سپورټ څه حساب کتاب دی ما د انټروډکشن دا و چې اول هغې نه پس زه ټوله خوږم چې نوم یې حمیدالله مومند دی او زه د مومند سیمې یو د خاورې یو بچی یم او د تیرو شپږ اوو کال نه تقریبا په دې سیمه باندې کار کوم ما اکثر ټی وی والا تپوس کې دا کم دی نه سوچ رالی نو اکثر زما ما مونږ سکول دی میمنډی بازار کې دلته به زه تک راتګ ما د سکول تک نو دا حالاتو کې دې بازار کې دا پوډر خانې به ډېر کلیا مې مطلب یو کلیا ماحول به ماشومان به ډېر خلک اډکشن کې وو نو هغه طرف به بس قدرت فیصله و چې زما زړه کې یو کرکه دا خلکو ته پاره چولې وه یو ورځې زه لاړم ما داسې لکه شانې واقع داسې د کوڅه کې تلمه نو آکس ما ته چی آواز وکړو نو دا آکس هغه چی آواز ما مین دومره بد ولګ ور نه چې هغه زموږ رشتہ دار شان کې هغه ما مین ډېر بد هغه آواز ولګېدو نو هغې نه پس زما لکه شان دی دغه کوشش وشي د دې خاورې د پاره څه کوم بیا دا کتا اورېدلې دا جګړه راله په دې وطن ما په دې سیمه ما بیا خیران وایي چې په کومه علاقه کې جګړه وشي نو هغې نه ډېر قابل یا مطلب پویا پویا خلک راوچتېږي نو هغه په مختلف شکلونو کې کېدلی شي تاسو شارټ کوشچن یا شارټ خبرې وکړو ټیم هم کم دی دیزی کې چې کم تاسو سره د مریضان دی د دې تعداد څومره دی او تاسو څه طریقې سره مریض دلته اډمیټ کوئ یا مطلب په خپله ورپسې ځئ یا وارسۍ راولي څه حساب داسې دا کنه چې موږ سره اوس کرنټلی 45 تعداد دی مریضانو دلته او داسې دوه قسمه سچویشن موږ سره یو داسې وي چې مریض خلک کور نه پخپله راولي یو داسې وي چې مریض خطرناک وي څوک یې نشي راوستلی نو هغه کې موږ داسې وي چې کله مریض راولي دلته راشي فارمونو ته ډکې ګوتې ولګي لیګل طریقه باندې بیا فارمونو موږ ځان سره واړو زموږ پولیس سټاف ته او نور کوم عمله دا غلاټ شي او مریض مطلب کور یا په بل علاقه ځي کې اگر وچته هغه بیا دلته راولو جی جی لکه د مریض چې کوم تاسو سره اډمیټ کیږي د دې سره چارجز وغیرہ یا د دې سه حساب کتابي زموږ وطن ډېر غریب وطن دی ډېر بې وسی ده نو دا سیده چې مطلب فیملی بیک گراوند ته موږ ګورو چې کوم مریض خوراک چارجز ته وخی چې دوی ما چارجز دارازي مطلب خو بیا داس کو چې بیا مریض ته ډېر ګورو بازاري خو موږ ټول داسې روچت کړی تاسو دې بدلته نه دا قیم نه لري دا ملګری دي دا موږ بالکل داسې روچتو خو نور داسې وی چې مطلب 15,000 چې دې کوم فوډ چارجز راځي یا کوم میډیسن راځي هغه موږ هغه ته خای بیا هغه کوم دوی سمره برداشت کولې شي هغه مطابق بیا هغه موږ دوی ته پرې کو نه بیا موږ ریکوست کو یا ایم بی ای ته ریکوست کو یا ڈی سی موږ سره هغه ډېر نشته خو مطلب داسې وزدار خلک چې هغه سره بیا پرو جنگ و چې موږ سره لږ مرسته وکړي هغه هغه فوډ بیا موږ د غزینه رات دی خو راوړو پښتنه لرم په دې وخت کې په یو خبره باندې تاسو نه چې یاره ڈی سی تاسو یاد کو
ولی تاون نکی یا تاسمنی پام لرنه نکی سو وجدا یا سم مطلب دی هغه په کاردار چې زمون مشر دی د علاقې او د ټولو نزیته پام لرنه د هغه په کار و زما ما بل ډی سی سره تازه میسج کړی زما اوس ایم سی کمپلیټ کېدو والا ریسرچ دوه میشه زما چټی نه دي نو موږ د دې وطن لپاره مثبت سوچ کوو یو اجتماعي سوچ کوو و زمونږ دلته د اوبو مډیر غټه ایشو ده اوبه نشته دی بیا موږ دغه دینه رات دی خرابولو پښتنه لرم په دې وخت کې په یو خبره باندې تاسو نه چې یاره ډی سی تاسو یاد کو ولې تعاون نه کوي یا تاسو باندې پام لرنه نه کوي څه وجه ده یا څه مطلب دی هغه په کار دی چې زمونږ مشر دی د دې علاقې او د ټولو نه زیاته پام لرنه ده هغه په کار وه زما ما بل ډی سی سره تازه میسج کړی زما اوس ایم سی کمپلیټ کېدو والا ریسرچ دوه میشه زما چټی نه دي نو موږ د دې وطن لپاره مثبت سوچ کوو یو اجتماعي سوچ کوو اوس زمونږ دلته د اوبو ډېره غټه ایشو ده اوبه نشته دی په یو اوبو ټویل چې تاسو کتلی دا ایم پي اے ګان دا ایم این اے ګان دا سینیټران دا ټول خلک دلته مختلف قسم څومره ټویلونو کویانو وته که نه موږ د یو د کوي چې یو کوي یا یو ټویل موږ ته وځي نو موږ بیس کسه موږ دا کم مریضان چې بازارې دا موږ کې جواب ورکولی شو مطلب یو دا کول نو ډی سی زه حیران په دې خبره باندې ما چې کله مطلب موږ هغه ځای کې کار کوو چې کم ځای کې ضرورت نه وي چې کم ځای کې ضرورت وي هلته موږ کار نه نو ډی سی دا دی چې هغه وایي مطلب دې هفته دا هفته نو ما ته وایي چې قسم به الله مې په سر ولاړ دی که یو ورځ زما په کور کې تیر شي د ټول نه غټ خفګان داسې ماته محسوسیږي لکه چې ماته غټ څه ویللي وي دا زما یو سوچ وي دا چې موږ وایي چې زر زر کار وکړو وطن ډېر وران دی او موږ ورته ظالم وي داسې غټه مطالبه د ډی سی سیم ستاسو څه ده یو ټویل موږ ته وځي بس ټویل خو ټیک ده هغه خو به زما په خیال وړه مطالبه ده د دوی دلته چې تاسو سره دا کم 45 کسان تاسو ویلې یا زیاتو کم د دې د خوراک سکاک د دې دلته د رهایش سه تنظیم دی تاسو ما ډی سی ته وځي خیر ډی سی بیا داس کوم چې 15 تروړی سلو تروړی شپک تروړی لستو سو تروړی ورتالې عامو سنټر ترالې کا بس ډی سی سره خو دا غوینه شم کولې بس د دینه مخ کې سب لفظ ما سره بل نشته بس بیا ما هم دومره دغه نو کوچیر بس نور یاره دا خلک غریب دی خیر دومره مراټینګ و د تروړو وسپې نه کیږي او به هر کې زه زمنګ د قوم مشر دی بیا بمته منګه دغه خبره غوښتنه د مشر نه کیږي چې مشرینو مشر ته بیا خامخا سړی سترګې غړی خو چې په دې ټیم کې یا ستاسو په دې محنت او په دې هسپتال چې کم تاسو په کم سوچ کولاو کړی په دې باندې چې دا ځان نه جاڼه کوي نو یا خو پته نشته نه پوهیږي یا پو لکه پوهه سره نه پوهیږي نو زه نشم ویلی ښه دا راته ووایه چې دلته د دې سره تاسو د نشه د بچاو دپاره څه دې سره څه داسې طریقه کار یا دوی ته څنګه داسې کلاس یا داسې نور څه ولنی داسې وي چې کله مریض ډیټاکس کې 15 ورځې هلته ډیټاکس کې داسې وي چې هغه کې دا زهر سے دور رکھنے والا روم نو داسې چې 15 ورځې هغه کې پروتي مطلب د ډاکټر ولاړې دوه ډاکټران نه موږ سره کنه هغه داسې وي چې مختلف ټیکنیکس باندې دا مریض اړې د پوډر مریض خپل یو طریقه کار دی ایس مریض خپل یو طریقه کار هغه مې ډیټاکس نه پس روز به روم نمبر فرست دی به سیکنډ دی به ترډ دی بیا غن ریبیلیټیشن وارد دی نو به دې کې دا وي چې د کی موټیویشن کلاسز کې موټیویشن ډراماس پلی کېږي دا ځان ته واچو انتظامیت ته واچو چا ته واچو چې داسې ایسو ګولې چې کوم دي تاسو کوم خبره یاد کړه یا چې سیس دی وغه ګیرم شي بیا پته مونږ لګی چې کم طرف ته لاړ خو زه پته نشته دا به زمونږ کمزوري زه بده ویم ښه دا د دین علاوه چې تاسو سره کوم د پیشنټ دی دی کې د سي بیمار شي چې هغه سیریس بیمار شي یا مطلب دی ته د سي نور څه د سي ایمرجنسي ضرورت راشي دا غي بیا تاسو څه کوي دا سي چې موږ سره غاړل دا 24 اور ولاړې پیش ابرل ته موږ مرګ ته ته هارت اٹیک مستند دی مرګ ته زړه مسله رااله بش بس بیا پرون موږ یاد غته وړو دی الخدمت هسپتال ته وړي غل نه تر سو کل بیا دی کل وړو کی شاند ایشو بیا اکثر موږ ریسکیو ول راول او وسره مدد نو دا سیس دسی دا دغه نشه دسی دا پوډر و دی شینو کنه چې دا پختو مته چې اور سه په اور رغي دا نشي په ذریعہ باندې موږ دوی سره تو کوشش کوو کنه ځین ټیم کې نشه دسی حالات دا ورسی چې مرګ ته ورسی بیا موږ مختلف قسم ټیکنیکس استعمال کوي پر ډرګس په ذریعہ باندې دا بیا لګ روشت کو مزه مزه داسې طریقې کې دا جی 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 اسې اوس چې دا د نور مریض شي یا مطلب په تاسو هسپتال ته وړي د هارت اٹیک تاسو خبرو کړی چې هارت اٹیک هم پکې راتلی شي د نورم بيماري داسې دي په دې ټولو خو به خرچه کیږي کم اس کم کنه او تاسو چې زمونږ غریب علاقه ده چې کم پیشنټ بنګ سره ایڈمټ کیږي د اغوی هم چې موږ کم ډیماند کوو هغه شن پوره کیږي نه خو بیا هم چې کوم ز تاسو نه دا پوښتنه بیا هم کوم چې تاسو به خي مطلب داسې د دومره خرچه د دوی خوراک سکاک د دوی ډاکټر چې کوم دی د دوی سره نور چې تاسو کومه مهنت او قرباني کوي په هغه خو خرچه کیږي کنه نو چې دا تاسو بالکل د کنټرول نه بارې نو بیا تاسو د چا نه غوښتنه کوي تاسو به چا ته سترګي موږ رټونه زیات مطمئن از کوم د ډی ایچ او سیب نه
هغه مونږ سره مطلب هر قسم مرسته مونږ سره وړي کی او چې مونږ کله گیر شو کنه نو بیا د خوده والا خلق شته هسه بالکل اچھا مطلب مخامخ نه هو چې کله گیر شو بس پهل لا تر ریکوست کو کنه او لا پکې انسان له ذریعہ جوړ کړی او سورس وی بیا چې غوښته تاونو کنه مونږ ملګری مونږ ته دی سنټر باندې فوم ډیره ګرمي او دی فوم ضرورت برا شیر را خورین نو هغه مانن ریکوست کو نو هغه مو ته دی چارجز راو لګل چیرې دا فوم زمونږ طرف واچ نو خبر دا چې ضرور جان کنه چې سخت لار مزل سخت لار منزل خسته وي بالکل او مطلب 776 قسم ریکور کړ په دې 16 میشت کې 776 تعداد نو دا هیڅ هم زنه وایم کنه چې ابلوز دا زمونږ دی ملګری ته بنت ته وخت وي ته زړه مسله رال نو هارت مې آش په مې زم سایکولوژیکل لګ بیمار شوم دغه دغه آش په مې زم سایکولوژیکل لګ شاندې بیمار شوم هغه دا جوه جنوا دی لګا ته سر ما وګتو ما آش په مې پر مونو ز خراب شوم هغه مې بیا زه قشپم اسلام آباد کې نو بیا ډاکټر ته ملاړم داس د چې موږ څه ځان دا حالات نه ویزال تر هغه به کورم پروا ساتي د الله تعالی مریض کړه خو مړی تعالی درکړي درا ژوند کې ولګا نو بیا د خوده والا خلق شته هسه بالکل اچھا مطلب مخامخ نه هو چې کله ګیر شو بس پهل لا تر ریکوست کو کنه او لا پکې انسان له ذریعہ جوړ کړي او سورس وی بیا چې غوښته تاونو کنه موږ ملګری موږ ته دی سنټر باندې دی فوم ډیره ګرمي او دی فوم ضرورت برا شیر را خورینه نو هغه مانن ریکوست کو نو هغه مو ته دی چارجز راو لګل چیرې دا فوم زمونږ طرف واچ نو خبر دا چې دا ضرور جانه کنه چې سخت لار مزل سخت لار منزل خسته وي بالکل او مطلب 776 قسم ریکور کړ په دې 16 میشت کې 776 تعداد نو دا هیڅ هم زنه وایم کنه چې ابلوز دا زمونږ دی ملګری ته بنت ته وخت وي ته زړه مسله رال نو هارت مې آش په مې زم سایکولوژیکل لګ بیمار شوم دغه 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 آش په مې زه سایکولوژیکل لګ شاندې بیمار شوم هغه دا جوه جنوا دی لګا ته سر ما وګتو ما آش په مې په پر مونو ز خراب شوم هغه مې بیا زه قشپم اسلام آباد کې نو بیا ډاکټر ته ملاړم داس د چې موږ څه ځان دا حالات نه ویزال تر هغه به کورم پروا ساتي د الله تعالی مریض کړه خو مړی تعالی درکړي درا ژوند کې ولله څه خبرې خونه دي نو بس ډیر تکلیف موږ ته دغه معنی تکلیف او ستوند سچ دي کم مخته په دې کې خو زه چین منو څه شک پکې نشته خو دا د چې زویمه چې دلته کم مریضان ناشتي دي زم غنی دي کې یو نیم سره خبرې وکړو چې تاسو نه سونه مطمئن دي تاسو د خدمت نه تاسو د قربانې نه دوی سمره مطمئن دي نو که تاسو خو خې دي مریضانو سره وکړو دا کم چې تاسو د بازارونو کې نه دال کانتاس یا سیده د سره جی کتون کو دا تاسو چې دلته ما سره د ګلون ویني دا غزوانان دي چې دا د مور او فلار د زلستنی دی دا د مور او فلار ارمانونه دی خو دا د مور او فلار کم ارمان چي دی دا تاسو او منګه ټول وینو چې دا په پولونو کې په دې خارونو کې د پولونو لاندې شپې هم سبا کوي او چې کم ځای کې ګنده ډیران وي کم ځای د ګندونه ګندترین شي زیوي هغه ځای کې دوی ناست وي هغه ځای کې د دوی کانفینه وي په هغه ځای کې دوی خپل نشه چې کم کوي د هغه ځای نه روچتول او به واپس خپل جون تر اوستل او خپل خج جون ته سپا جون ته او د مور فلر ارمان پورا کولو تر اوستل دا ساسان کار نه دي زما کتونکو دا ډیره مهنت غواړي او دا ګلونه د قشن ځوانان دي لکه څنګه چې تاسو ته دا خز ځوانان په نظر باندې راځي خو د نشي په وجه باندې چې دوی ډیر زیات خپل جون خراب ورځ سره او ډیر تیرو سره مخامخ کړي ما سره یو ګل ولاړ دي دنه به تاسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم سنوم دي او د کوم ځای سره تعلق ساتي جی زما نوم صادق دی لاهور سره تعلق ساتم لاهور نه راغلم لاهور نه راغلی خو وای پختون پختونی مومن ایجنسی بار سوران درې ماوره خو سم لاهور کې تقریبا دیش پنځه دیش کالونه لکه پاتې کیو او سمره وحنا نشکی او څنګه پدې دنه به تاسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم سنوم دي او د کوم ځای سره تعلق ساتي جی زما نوم صادق دی لاهور سره تعلق ساتم لاهور نه راغلی لاهور نه راغلی خو وای پختونی مومن ایجنسی بار سوران درې ماوره خو سم لاهور کې تقریبا دیش پنځه دیش کالونه لکه پاتې کیو او سمره وحنا نشکی او څنګه پدې نشره وخته جی نشه هو زه غالبا د پودرو نشه زه واتلس کال نه کوم او په دې څنګه راوړی دي بس جی په دې داسې چلو جی یاران دوستان اور ګیدرینګ سټی کنو اور بار خوشی کرځي د لاورې هغه د وجه موږ ته دا نشه ولګې دا اور ته بیا هم دغه یاران ته یاران دوستان وي دغه یاران دوستان نه دي دغه ستا د جون او دغه ستا د خصبه دشمنان دي خا د دې ځکه چې تاسو سمره وخښ چې راغلي جی غالبا زما سلورم میں سٹارٹ دا بس
دلته چراغلی او جی بالکل د دې زیاده دې سٹاپ او د دې اسپیټال دا کم مهنت چې شروع دې دینه مطمئنه بالکل جی مطمئنه د دې چې سمنه شکر ادا کم نو کم دی او بالکل دی یو نه وی جون مونږ درا کو او بیسیکل چیز په لاهور کې کې دې چې سمه د جون ویم نه بالکل او ری نو دین زمون ډیر خوشاله ټول خوشاله مونږ سره تغه نشه تکلیف دلته کې مونږ دا او ری علاج را تکي او رس تکلیف هم خو راکې په ما سره چل شو زړه د وجا و ری دې هسپتال د ویول ما ری لکه خبر ورش دې مونږ تر کې او ری چې سمنه د دې کوشش مونږ سره کوي جی دوی نه مونږ د سګیلا نشته او ری دا چې د نشه د شروعات کو نو ستا مشرانو تا ته د نمک وسنه ویلې ولی نه چې ډیر مشرانو چې مونږ منلې دلته کې باندې راتلې او ری او نو مشرانو نه منلې چې دا زم دی او ری اسې خبره کومه ستا ابي چې کومه ده اب سمره خپه وتا ته چې ستا د ګل په شان ته خو داغه یو ارمان وي چې ماته یو زلمی راغې ته چې پیدا شو هغه سمره خوشحالي کړي او بیا چې زلمی د خپل مور فلار خاور سره هغه د اغوی ارمان خورې کوي نو بیا ته سوې داغه واره جی بس مال خدا سی ویل ندی بکر زمنګ مور اوس په دې دنیا نشته دی اوره د غوی وفادول وفا شو زما تکلیف د وجه وفا شو ماته هم داسې یاد دی اوره زم زز باز ټیم دا سوچ کوم زم چې ما ز بخپل ځان هیڅ کله معاف نه کوم ولې یا غمور سارو ما هم زما د پر تکلیف کې ودا به ویل بچې دا نشي مکه ودا نشي مکه ما کوار و نه بوی دا موجي اور وخت په منځ کې به ستاسو د پاره دوا پلار دی ژوند دی پلار مې بالکل ژوند دی جی پلار نه مطمئنه کنه هغه د سپې پیغام ورکې لاله بس دا پیغام ورکوم چې بس کوم چې دا نوې ژوند دی او زه دلته کې راولې کړم تاسو کوم مهنت چې به ما کوئ کومې پیسې چې به ما لګوئ که نه انشاءالله زه چې دې ځلې لاړ شم د دغه پیسو دغه بس هغوی ته نه ورکوم چې یاره ستاسو دا خواري په ما ځای لاړه اورې زه به مکمل دا کوشش کوم نه به دا غلط یارانو سره کښېنم بس چې څنګه هغوی ماته وي زه به هغسې واده راځي انشاءالله دا الله دې بچ کا د دې خراب ژوند او د دې عادتونو نه زموږ د ټولو مسلمانانو سره ګلونو لیدونکو خلق خو ډیر زیات ته کدی ټولو سره ز ټیم اخله ما یو سره خبرې کوم نو ټیم ډیر زیات خراب شي خو دلته یو بل مرګری سره یو منټ دوه خبرې کوم اجي ګرانو کتون کو په دې وخت کې ما سره یو بل ځوان ولاړ دی تاسو ته ته وګورئ د ځوانۍ ته وګورئ د باډۍ ته وګورئ او بیا د دې نشې ته وګورو نو چې هغه نشې دا په کومه لار روان کړو نو هغه به زه بیا بیا ریپیټ کوم نو سبا درته وایم خو دنه مم تاسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام سنم دې دې او د کوم ځای سره تعلق ساتي زه جی د زرابات مو نوم یاسین دی او سیګم دې ملاتم کاله کې لکړو ما مخکې تاسو پنجاب کې څه زیات کو سن سن کې الته سن تلې مثال دا زمونږ د نیکونو خوان تلو بس الته اوسېګو ولته مخبل هوټل دې شاده سمره ټیم نه کې یو کالن کې تقریبا آیس کو آی سبانه وی راغلی آی سبانه راغلی څنګه راوخته په دې آی سبانه بس هغه زی دستور د سوچې دا کسان یاران دوستان بس کنه سو پاسې دو بوسه هغه یاران دوستان دی وس یادیږي کنه نه والله چې وسم سخت نفرت دی چې دی ور لاړ شي ان شاء الله نه بوسه کینو نه بوسه پاسو خپل کار لبزو خپل مور پلاج لب خوشاله او د خیره ابي دادا دی ژوند دی ا مور ژوند دی د پلار ژوند دی هغه دې سمره خپه کړو په دې خپل نشه باندې خډیر می خپه کړو دا غوی د خپګان سره سه احساس شته ډیر دراسه جی اوس پس کې د دې چې کوم تاسو دلته د هسپتال تر غړي دی سټاپ چې تاسو دمر خدمت وکړو د دوی نه تاسو مره مطمئن یا دوی نه سمره خوشاله زه ان شاء الله جی ډیر خوشاله ما او دلته موږ علاج خو خسته چلیږي او ان شاء الله چې ورل چې لاړ شو بس خپل کار روزګار وکړو خپل 15 وخت مون زو داسه او دا نه ول خلک سبا نه کینو بس چې کوم مانز موږ مور پلار خپکیږو موږ په خپکیږو بس هر هغه کار به نه کوو چې په کوم معنی زموږ مشران زموږ مور فلار او زموږ مشران رونه یا نورم چې څوک خپه کیږي هر هغه کار لبه ګوتې نه وروړو کنه وروړو جی ان شاء الله واده به کوو کنه واده جی تاسو مو واده د مور فلار سم د خدای سم د خپل ځان سم ده الله هم په دې خپل واده برقرار ساته ډیره مهرباني الله دې خوشاله ساته ګلون وروډونکو زویمه چې تاسو سره نورم داسې هلک معرفي کوم تاسو سره خبرې وکي خو زموږ پروګرام ټیم چې کوم دی هغه یو مختصر شانته ټیم وي او زه د نشي برکه چې تاسو کوم د ګلون ویني زه د خلکو سره نه پويګم چې کوم لفظونه باندې د دوی هغه خراب ورځ وستایم او یي وس د وسنۍ ورځ وستایم خو مینوالو په دې ځای چې کوم خرچه کیږي په دې خلکو چې کوم خرچه کیږي دا دلته خوراک سکاک کوي دا دلته بیماری په دوی راځي د هغه خرچه کیږي د خوراک سکاک خرچه کیږي دلته نور عمله ده په هغه خرچه کیږي دوی سره ډاکټر هغه ته زما کیمرامین به تاسو ته وخی هغه ډاکټر چې کم دی هغه دوی تخپل وخ ور کړی دی او دا خرچه راځي نو ګلون اردوونکو د دې خلکو سره بیوینه
پکار د چې موږ تاون وکو او د وس نه زیات تاون وکو او داسې خلک چې کم دي چې کم داسې د نشو نه داسې ګنده ځایونه چې په پولو د پولونو لاندې ناسوي په ډیرانونو کې ناسوي چې کم ګنده ځای په هغه ځای کې ناسوي هغه ځای نه داخل کړو چت کی او سپا جند طرف ته راولي نو زه هم چې دغه خلکو جذبې ته اول سلام وکړو او بیا د هغوی سره چې کم تاون زمونږ د وس نه کیږي زمونږ نه کیږي چې هغه ورسره ښه په اخلاص وکړو زما ګرانو کتونکو د NK6 نیوز لخوا د کیمرامین ابراهیم سره د اجازه غواړم په لوی الله مسوارم د الله